یو سړی د هندو کردار ادا کوي، مسلمان دی د هندو کردار ادا کوي، د سکھ کردار ادا کوي، د یهودی او د نصرانی کردار ادا کوي، په دا خبره باندې دا خو دغه ډرامه ده، ډرامه خوای بانډار ته، په دا خبره دا مسلمان چې د هندو کردار اختیار کوي په دې دی کافر کیږي. کې واده درلودی ښځه ور باندې طلاق، او مؤمن دی مسلمان دی ایمان او اسلام د غسې چینې چې لکه کور والا چې ور باندې طلاق قسمت. اوس یو سړی وایي چې یاره مولوي صاحب دا خبرې خو نه د نیت سره تعلق لري، نو نیت خې دا نه وکړی. یاره څه داسې خبرې شته چې بغیر د نیت هم هغه واقع کیږي؟ یو سړی چاته د مور یا د خور غلط نسبت وکړي او نیت دا غلط نه وي، نو ستا څه خطې پرېږدي؟ تر اوسه داسې پېښه شوې ده چې چا و چاته د مور د خور د لور غلط نسبت کړی دی، شکنځایه کړې ده، بیا دورتون چې یا زما نیت دا نه ولو، تر اوسه پورې څوک چا داسې معاف کړی دی؟ یا نو په دې ځای کې څنګه معافیه ده راځي؟ یا ګر سره په دنیا کې دا پېښه شوې ده چې یو سړی وایي یار زما نیت ته طلاق نه و، بس په خوله طلاق رالی، نو ما طلاق ورکړي زما نیت ته دې نه ولو، نو ستاسو ته په دې خبره خلاصېږي؟ یا ګر سره د ایمان داسې مثال دی لکه د بجلی تار راواخله، بجلی تار دی هغه لرې دی په کس ته لاس وروړي هم دې تور سکاره کوي، او که دې په خطا لاس وروړي هم تور سکاره، که دې په بانډارو په ګپه لاس وروړي هم تور سکاره، ایمان هم دغسې دی عزیزانو. ایمان که تا په کس ته یو داسې خبره وکړه چې هغه د ایمان د اسلام خلاف ولا اولاړه سړی د ایمان ووتی، او که ته وزما فکر نه ولو، نو په ناپکري کې یو سړی باندې کور والا طلاقېږي، نو ایمان ول نه جنیزي. که په درو خبرو د سړي شیری نه کور والا پرېدی کیږي، نو په یوه خبره دا دومره عظیم ایمان ولې نه پرېدی کیږي؟ کېدلی شي. نو دا کوم چې څوک په ډرامو فلمانو کې مسلمان کار کوي، هغه ته د هندو د سیک د مشرق د چا رول چې دی هغه ورکړي چې دا به ته لوبه یې، نو دی چې هغه رول لوبه یې ده، خو دا فکر دی چې زه مسلمان یم، دا دغسې ډرامه ده. د الله په کتاب کې دا توری نشته چې دا ډرامه وه او دا رښتیا وه. الله ما تا ته ژوند په رښتیا راکړی دی، په رښتیا چې په رښتیا راکړی دی، په هغه کې ډرامه زما او ستا د خوا ده، د الله له جانبه ډرامه نه شمارل کېږي چې دا ډرامه وه، پروا نه لري. دا په بچي ګیم نه وو. دا علماء چې ویل په دې سړی کافر کیږي، ولې کافر کیږي؟ هغه کې وجه دا وه چې هلته داسې یو مطلب سین راتلی چې دا بټن ستا په لاس کې و، چې ته به راولاړ شوې دی ځای به رالی، اوبه ته به سجده لګېدله، تا په هغه ځای کې بټن ووایي، هلته به دې هغه اوبه ته سجده ورباندې وکړله. نو که څوک راولاړ شي په خندا په مجلس کې و چاته څوک راواخلي وایي اوبه ته سجده ورباندې وکړي، په هغه سړی کافر کیږي. په ډرامه و په فلم و په مسخرو هم سړی کافر کیږي. دا خو څه دغه خبره نه ده چې ایمان و اسلام. ما درته وویل یاره دا یو شکنځه به زموږ د ژوند راواخلو، دا که چا په ګپه کې چاته وکړي هغه پروا نه لري، که ده ور زما نیت صفا و هغه پروا نه لري، که یو چا کور والا طلاق ورکړي ور زما نیت صفا و پروا نه لري، هېڅ دا خبره نه ده. دا خبرې پکې ځایېږي نه، دا خبرې لیرې خبرې دي. نو لهذا زه به هم او تاسو هم کوشش به دا کوو چې الله بس ایمان مرڅه اخلي. د الله رسول فرمای څوک من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، الله اخرت چې څوک ایمان لري، فلیقل خیرا شخبرک وکنی چکوا او لیسمت، خاموشی اختیار کړه. خاموشه په خاموشی کې د انسان ایمان چې دی هغه بچاویږي، د انسان ایمان بچاویږي. روایت پکې راځي عزیزان، پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي وای دغه کله چې سړی بد خبره کوي، دا انسان ژبه نه ده، ژبه سهار سي د انسان د بدن ټول اندامونه، بلکې دا ټول بدن دا و دې ژبې ته د خدای روی ونسي، د خدای د پاره چپه مشوره، غلطه مشوره، غلطه مژغیږه، ستا د وجه به مژم تباه و برباد، ستا د وجه به مژم تباه و برباد. د الله رسول فرمایي په جهنم کې چې جهنميان دي اکثر د ژبې د لاسه راغلي دي، په جهنم کې چې جهنميان دي دا اکثر د ژبې د لاسه راغلي دي، ځکه د ژبې چې د هغه هغه کردار ادا کوي چې د ایمان ور باندې خراب کی، د ایمان ور باندې تباه کی. ټول
بدن چې دی هغه سهار وجب ته د خدای روی نسی مکه و د خدای روی دی مکه و د خدای ستاد الله سبحانه تباسو